بسم الله الرحمن الرحیم سټوډنټس نن به موږ بیا په ویسټا باندې سټرکچر جوړو دا به ایکسپورټ کوو په سی اف کې په ویسټا کې دا شنو به موږ نن ډیسکس کوو ښه زه راغلم ویسټا ته فایل مې واغستو اوپن مې کو د ماته یو سټرکچر زه څه جوړوم ما دلته کې چونکې د ریسرچ پیپر نه ډیټا راغستې وه نو زه NaHCO3 جوړوم سپیس ګروپ ته هغې دی 14 NaHCO3 نو دلته به زه ولیکم چې NaHCO3 ټیک شو دلته به هم زه ولیکم یا به یو څو پیرې کلیک کړئ NaHCO3 ټیک شو لاړ شئ یونټ سیل له په یونټ سیل کې راشئ د سپیس ګروپ څه دی 14 دی سپیس ګروپ له به راشئ هغه ته دی 14 ټیک شو د ماته الفا او ګیما لاک کړل او C/90 ټیک شو ښه دې کې وګورئ دا د A ویلیو ده د A ویلیو راواخلئ دا کاپی کړئ په دې ځای کې پیسټ کړئ په دې ځای کې پیسټ کړئ اوس ګوره دویم څه شی دی هغه دی 5.629 5.629 دی او دریم څه شی دی هغه دی 3.7067 3.7067 دا زموږ سره هغه درېمی دی او انګل یې څه دی 3.7067 هغه د 104.5 ډګري 104.5 ډګري ښه وړو موږ چې دا سپیس ګروپ ولیکو که نه دا سپیس ګروپ نه دی تاسو دا لاړ شئ په ویکیپیډیا کې ګوګل ولیکئ ګوګل کې ولیکئ سپیس ګروپ ټیک شو سپیس ګروپ چې څنګه تاسو کلیک کړئ دی به ډایرکټ لاړ شي ویکیپیډیا ته سپیس ګروپ چې تاسو کولاو کوي که نه نو میتھمیټکس کا فزیکس اینڈ کیمسټري سپیس ګروپ از د سیمیټري ګروپ اف ریپیټینګ پیټرن ان سپیس په سپیس کې د دې ایټمز ریپیټډ پیټرن څنګه دی د سیمیټري څنګه ده نو په هغې کې که تاسو لاندې لاړ شئ دا پوره سټډي کوي نو دې ځای کې تاسو وګورئ ښه د بالکل د انډ ته چې کله تاسو راشئ دې ته وګورئ ښه دا زموږ سره هغه بریوس لیټس دی 1 2 3 4 5 مین 15 دی بیا 14 کې د تقسیم شي دې ته وګورئ وړو ښه ما دلته کلیک کو سپیس ګروپ 14 نو 14 په دې ځای کې راځي دا زما سره مونوکلینیک سټرکچر دی ټیک شو دا بیا د هر یو د جدا جدا میټیریلز جدا جدا سټیبل سیمیټریز دي چې په دې سیمیټري کې دی سټیبل دی نو دا ټوټل نمبر دی دا سپیس ګروپ ټوټل څومره دی دا 230 دی نو که تاسو ته سپیس ګروپ معلوم شي او تاسو یې کلیک کوئ که نه نو تاسو ته ډایرکټ داسې چل وکړي دی تاسو ته انګلز مینګل لاک کړي چې صرف دغه ویلیوز مال راکړه او سټرکچر به زه ځان له جوړ کړم ټیک شو اوس راشي سټرکچر پیرامیټرز له په سټرکچرز پیرامیټر کې وګورئ په دې کې لاولنی د سوډیم ایټم دی ښه نو لاولنی به زه واخلم سوډیم ایټم دې ځای نه به لاړ شم ډایرکټ د سوډیم سیمبل ولیکئ ټیک شو په دې بل کې هم د سوډیم سیمبل ولیکئ او بیا راشئ دې پوزیشنز له دا پوزیشنز نه دي دې ته به لږ خیال وکئ ښه وړو دا پوزیشن زه د دې ځای نه لګوم لاولنی زموږ سره څه دی 0.1678 دا ولیکئ د دویم له لاړ شئ زموږ سره سره 0.302 دې ځای له به راشي بل به راشي 0.2806 به راشي دې ځای کې به یې ولیکئ دا خو یو وشو نیکسټ ایټم له لاړ شئ نیکسټ ایټم څه دی هغه سی دی کاربن دی نو دلته هم ولیکئ کیپیټل سی دلته هم ولیکئ کیپیټل سی یا ډایرکټ دې سیمبل له لاړ شئ دلته نه راوالئ کاربن په کوم ځای کې دی دا دی جو کلیک یې کړئ اوس د هغه پوزیشنز به صحیح د هغه پوزیشن دی 0.1270 دا دلته کلیک کړئ بیا څه شی دی 0.5381 نو دا به کلیک کړئ بیا به راشي 0.8642 نو دا به راشي ټیک شو بیا لاړ شي نیکسټ له نو دا به راشي اچ نو ا به راشي 0.0058 نو دا به تاسو واخلئ هایدروجن دا به مو واخلئ هایدروجن
او په پوزیشنز کې یو دا پوزیشن شو، بل څه شی دی 0.7100، نو دا به راشي 0.5122. نیکست شی دی هغه دی اکسیجن 1. اکسیجن 3 اټمونه دي، نو درې واړه ویلیوز به مونږ لګو. اکسیجن 1 چې کوم دی نو ته به والې یو پیر اکسیجن، ټیک شو، بیا به واخلې اکسیجن او بیا به د پوزیشنز له راشي. د پوزیشن څه دي؟ د اکسیجن 1 هغه دا ویلیو ده، دا به په دې ځای کې ولګوئ، دا ویلیو واخله، دا به په دې ځای کې ولګوئ، دا ویلیو واخله، دا به په دې ځای کې ولګوئ، بیا نیو له لاړ شه، بیا د اکسیجن چې کوم ویلیوز دي دا راوالئ، دا به پټ کې، دا راواخلئ، دا به پټ کې، دا به راواخلئ، دا ویلیوز به دلته پټ کې، دا به ډېر په احتیاط باندې پټ کوئ ښه. نیکسټ له لاړ شئ، دا ویلیو راوالئ، دا ځای کې پټ کړئ، دا ویلیو راوالئ، دا ځای پټ کړئ او دا ویلیو راوالئ، دا ځای پټ کړئ. ټیک شو، ما ټوټل ایټمونه ور واچول. اوس چې دا زه اوکې کم که نه، دی به ماله مکمل سټرکچر جوړ کړي. ټیک شو، د ماله مکمل سټرکچر جوړ کړو. دې سټرکچر ته وګورئ، اوس دې سټرکچر ته وګورئ ښه. په دې کې زه دا ایټمونه وګورم چې دا کم کم دي. دا یلو چې کم دی دا سوډیم دی، دا براون چې کم دی دا کاربن دی، دا پینک کلر هایدروجن دی او دا ریډ کلر چې کم دی دا اکسیجن دی. که فرض کا تاسو په دې کې بانډز جوړوئ نو ایډیټ له به لاړ شي، بانډز له به لاړ شي. اوس ګوره خطر چا چا په منځ کې بانډ جوړی. زه داسې کار کوم چې زه به د دې سوډیم دې ځای نه به زه سوډیم سلیکټ کړم، سوډیم، او بیا ورپسې څه دا ریډ کلر. ټیک شو، هغه زما سره په څه باندې دی؟ اکسیجن دی، او دلته به زه ولیکم اکسیجن. ټیک شو، دا بانډ لینث دی وړوی، دې ته وګورئ. زه به دا اپلای کړم، هغه د بانډز یې جوړ کړل. ټیک شو، که فرض کا تاسو وایي چې یاره دی دې لږه مطلب زه به دی لږ موو کړم دې سایډ ته، دې خوا موو کړم چې دی ماته ښکاري. ښه، دې ته اوس ګورئ ښه، که زه د بانډ لینث سیوا کړم، دا فرض کړه 2 کړم او دی اپلای کړم، دی به ماله دا بانډ لینث سیوا کوي. ګوره ښه، دا مې فرض کړه 3 کو، زه هسې تاسو پوه کوم. نو دلته وګوره د ټول بانډز جوړ کړلی، د سوډیم او د دغه په منځ کې بانډز جوړ شو. د سوډیم او د کم یو دی، سوري سوډیم او اکسیجن په منځ کې بانډ جوړ شو. ټیک شو، دی به زه خپل اوریجنل سټیټ له راولم 1.6. اوس ګوره که په نورو شیزونو کې تاسو بانډز جوړوئ، لکه فار ایگزامپل د اکسیجن او هایدروجن کې، نو زه به نیکسټ وایم هایدروجن او اکسیجن. ښه، دا ما اپلای کو، هغه د دې بانډ جوړ کو. خوړو دا بانډ به تاسو نه دی، تاسو کوم یو میټیریل د دې شاته به لږ غونته کیمستري سټډي کول غواړي چې آیا دا بانډ جوړیږي که نه جوړیږي، په هغه حساب به دی جوړوئ. ټیک شو، د ګورې وړ دا زما سره سټرکچر جوړ شو. ټیک شو، دا یو سایډ ویو دی، دا بل سایډ ویو دی، دا بل سایډ نه ویو دی. نو دا تر ډیفرنٹ سایډز نه ویو کولی شي، چونکې مونوکلینیک سټرکچر دی، نارمل دی په داسې شیپ کې ښکاري. اوس ګوره دا سټرکچر خو ما سره جوړ شو، دی زه ایکسپورټ کوم. فرض که دی زه په ریسرچ پیپر کې لګوم او زه وایم چې یاره دی د ماله داسې ایمیج نه چې دا ایمیج زه په ریسرچ پیپر کې فرض که ولګوم. ټیک شو، اوس دا سټرکچر زه لګول غواړم، نو زه به څه چل وکړم؟ زه به فایل ته لاړ شم، زه به ایکسپورټ ویکټر ایمیج یا ایکسپورټ روسټر ایمیج شو، دا به زه کلیک کړم. دی به ماته وایي چې دا سټرکچر کوم ځای په پی ان جي کې ګورئ، په اف بي ام پي کې، جی پي جي کې، په څه کې ته سټرکچر سیو کې. فرض که زه په بي ام پي کې، دی کې نارملي تصویر کوالټي ښه نه خرابېږي. او فرض که دی زه وایم چې دی ایکسپورټ کا، دا ویلیو چې تاسو څومره غټوئ، 2 شو، 3 شو، 4 شو، دومره به ستا های ریزولوشن ایمیج جوړیږي. چې څومره دې سیوا کړو، ته به تصویر چې څومره غټی دی به نه خرابېږي. فرض که ما دی 6 و، دی وایي چې ایمیج د ایکسپورټ شو. فرض که زه لاړ شم ایمیج وګورم، ټیک شو، ایمیج زما سره په دې ځای کې راغلی دی.
دا وګوره دا ما سره ایمیج راغی. دې ایمیج ته وګورئ دا بالکل زما سره ښه کلیر زبردست ایمیج راغی. داسې که په بل سټایل کې تاسو جوړول غواړئ چې په بل سټایل کې ایکسپورټ کړئ. ټیک شو؟ دا ډیفرنٹ سټایل دی. اوس په ډیټا لپاره به څه چل کوم ګوره ښه زه به شفټ ته لاړ شم. زه به ولیکم ایکسپورټ ډیټا. نو په ایکسپورټ ډیټا کې به زه لاړ شم دی په ډیسکټاپ باندې زه کېدم. دله به ته نوم ورکړې دلته څه راغلی دی واسپ فایل. نو کوشش کوئ که نه چې دا په CIF.CF کرسټلوګرافیک انفارمیشن فایل دې ته ویلی شي. دا به تاسو کلیک کوئ او دا به زه سیو کړم. نو موسټلی زمونږ زیاتر به دا پکارېږي. دلته به زما فایل راغلی دا دی. نو دی چې ته کله اوپن کړې که نه نو په دې کې دننه د بانډ لینس د A څومره دی، ټیک شو، بیا د B څومره دی، بیا د C څومره دی، بیا الفا دا دی، ګیما دا دی، دا د بیټا انګل دی، سپیس ګروپ یې 14 دی او وایک آف پوزیشنز خو دا دی. ټیک شو، دا وایک آف پوزیشنز دی، دا سب سپیس ګروپ دی او دغه سټرکچر والا ایټمز دی. دې ته وګورئ دا زموږ سره یو سټرکچر جوړ شو. نو دا زمونږ په کارېږي، موږ دا اخلو او مخکې لاړ شو کوانټم اسپریشو شو یا نور څه سافټویرز دي په دغه کې هم دا چلیږي په میټیریل سټوډیو کې. ښه اوس راشئ دی له که فرض کا د فایل نه لاړم او دی ما ایکسپورټ کو او دی ما ایکسپورټ کو په څه کې دا مې په ویسټا کې ایکسپلین کو یا په واسپ کې. ټیک شو، چې واسپ ته کلیک کو دې ته هغه پوسټکار ویلی شي او دې ته سیو کو. دی وایي چې دا فرکشنل کوارډینیټس به سره کوه، یس فرکشنل کوارډینیټس هم سیو کا. نو دی به زما سره راشي په خیال دا دی د واسپ فایل خو دی داسې په اعلی اسانه نه اوپن کوي. زه به یې په دغه کې اوپن کړم، هغه نوټ پیډ کې زموږ سره راځي. ورګه زه به ولیکم دا دی، دا زموږ سره دی وړو نوټ پیډ پلس پلس. لکه تاسو نارمل انسټال کړئ دی به ښه ایزیلی انسټال شي او په ده کې به تاسو دی اوپن کړئ. نو دا واخلئ او دی ورته ډرایګ کړئ. نو دی کولاو شو دا دی. ښه بیا د پوزیشنز لږ ډفرنٹ دي چې سوډیم پکې 4 اټمونه دي او کاربن پکې 4 دي او هایدروجن پکې 4 دي او اکسیجن پکې 12 دي او دا د هغې بیا پوزیشنز دي. ټیک شو، لکه دا ټوټل شو 12 او 4 16 20 24 دا 24 اټمونه دي. دا د هغې پوزیشنز شو او دا بره چې کوم دی نو دا د خپل د دې ځینې موږ دا ویلیو والو دا د لیټسټ کانسټنټ A ده او دا هغه B دی او دا هغه C دی. ټیک شو، نو دې ته موږ وایو که نه دې ته پوسټکار ویلی شي. ټیک شو، په پوسټکار کې که فرض کته کې زه به بیا ولاړ شم فایل له به لاړ شم ایکسپورټ له به لاړ شم. دې کې وګورئ عموما تاسو به دا اورېدلی چې زموږ سره څه شو. بس دا واسپ دا دی، واسپ کې دې ته پوسټکار هم ویلی شي. نو اکثر خلک وایي ته ما ته CIF فایل راولېږه پوسټکار یې راولېږه. نو دا پوسټکار اصلیت کې دې ته ویلی شي ښه چې دا کله خپل سټرکچر په واسپ کې سیو کړي. ټیک شو، نو وړو دا موږ په دې باندې بل یو سټرکچر جوړ کړو، سیو یې کړئ ځان له او څه په دې کې تیار سټرکچر دی، په دې کې خو ډېر سټرکچر داسې چې کوم موږ هغه ریسنټلی چې دی ما فرش انسټال کړو نو دا خو زموږ سره دغه دی یو څو سټرکچرز دوه ما جوړ کړل او نور که تاسو ډېر کار کوئ نو ټول به په دې کې سیو پراته وي. ښه زه ټیک شو، دا نننۍ ویډیو